وی دی ذکر تا گورا دا اولنی ذکر تا عنوان تا گورا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا دنیا وما فیها نا خوخ کلمات دنیا صرف نا وما فیها دنیا او پا دنیا کی چی سدی دا دی ہر سن غور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا کمی خبری چیوی دا گی ذکر کے دو والا دے یعنی پبل طریقے دیتا ہوا مجھے خبر پوشے یعنی آغا کلمات آغا اذکار چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب بدل کی دنیا او دنیا کی چی صدی اگا ناخلے انہیں غورا کئی تب سور وچت کلماتی خواہ دی عنوان تو گورا کلماتی ہوئی سر کلمات او کلمات ٹکو تو ہوئی الفاظ تو ہوئی مانا دا چی مسئلہ اسانا اگرانا اس کا منگ دی سویلو چی یعنی مال لگول دی پکے منگ بسادری سنڈولی اجازہ و بل طرف بلاڑی مال لگول گینٹا ٹیم ورکول دی دا پیغمبر علیہ السلام یا دو گینٹا جماعت کی ناستے دی ذکرو یا بدن قربانی کول دی بیا باب کی دا بازو ڈڑی نلے گئے دے ویچی مسئلہ خگرانا شو خونا یری گمو عنوان کی تا خبر واضح کردی دا کلمات نو تو سوچو کا چی دا سمر درانک کلمات تی چی دا دنیا و دنیا کی جسی جاگی نا گو رہی دی حدیث تا ابو حریر رضی اللہ عنہ امام مسلم امام ترمیدی امام نسائی روڑے وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا لأن اقول وی زچی دا کلمات اوے ما دی ذکر تا گو رہا ذکر بسور رنگ کی دے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس نو دا کلمات ما تا دا ہر حاگ سن غوردی او خوخمی دی چی پاگی بند نور راخیج نور بس راخیج پا مشرق صرف مغرب کہ صرف زمان ملک والا کا نور چی یاد کور چی کل دیسی ہو رہی چی ہر آگا شے چی نور پی راکی جی طول دنیا اس دا کلمات سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بس او عظمت تے اگر او شان تے او فضیلت تے اگر معمولی ذکر دے معمولی مطلب سے دے گورے دا عنوان چکم لے کے خودشے معمولی ذکر معمولی مطلب یعنی کلمات لگ دی شان نبا یعنی چی شان لگ دے شان خوی دوم دیر دی تپوسی مکوا مقام خوی دوم روچت دی تپوسی مکوا دا معمولی پا کم اعتبار سر ہوتے ویلی دی دا الفاظو پا اعتبار سر کم ٹکی چی بکی استعمال شوی دی دا غی پا اعتبار سر دا ذکر معمولی دی کلتوے کنا یرا خبر وڑو اکڑا خبر وڑو اکڑا خو مقصد او معنی او فائدہ پا کڑی را گاٹا نو خبر وڑو کڑا مطلب دا نہیں چی قدری اڑو کے رے خبر وڑو کڑا نہیں کلمات وڑو کلمات لگو دلتا جتا توی چی معمولی ذکر نو حاشا وکلا دا مطلب نہیں دے چی ذکر اگر قدر معمولی دے وی کلمات لگ دی معمولی دی او شان او فضیلت او اجرنا اگر بے حساب دی و دا سو کلمات تی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر صدور خبری تھی سبحان اللہ دا اللہ پاکی دی بیان کرے چا اللہ پاک تے دا ہر عیب خد دی وضاحتونا گرے مخ کی شوی دی بار بار تکرار تا ضرورت نشت والحمدللہ ٹول دا کمال صفتونا دی اللہ لثابت ولا الہ الا اللہ نشت دی بات حقدار مگر یو اللہ واللہ اکبر واللہ دا ہر سرلوی دی صدور خبری خواہ اس اسی حساب بولے گا چی دا بسوم روخ کی ویلے کی گڑی کو بتاو سرائی کر اگر سیکنڈ چی بکی روانی ہاں تاز رشتی سیکنڈ بکی روان دی تب حسابو کی چی کل از شروع کو مزوی اخب پارام ومزاق شان بمنم چاہی مندتی ہو باسو گو رہو تھی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر شپک سیکنڈ ماتا استوی کنچی لوی بدبختی اگر بدائی چی پا دی دمر دا اللہ پراخ فضل کی موتا دا دا فضل حق دار نشو شپک سیکنڈ خواہ دا بیتا دو پیری ہوئی سوشو دولس نو سلور پیری دی ہوئی سلیش او بیا پسی زا او یو منٹ دی ہوئی
ته سوچ وکړه چې یو منټ ته دا ذکر ووایې رب العالمین به تاله څه درکوي او یو منټ څه شی دی په ګنټه کې 80 منټې دي ما ورته په 40 ګنټو کې په یوه ګنټه کې یو منټ هغه الله له نه ورکو او د الله یاد بله مسله یو سړی به دا تپوس وکړي چې آخر دې کلماتو له شریعت دومره اوچت مقام ولې ورکړی دی نو جواب دا دی چې دې کې د الله عظمت او شان بیان شو هر طرف ته وګوره د الله پاکي بیان شو د هر عیب نه دا ګټه مسله ده د الله دپاره هر د کمال صفت ثابت شو دا بله ګټه بنیادي مسله ده رب العالمین یوازې د عبادت حقدار دی بل څوک ورسره نشتي دا خو بنیادي مسله ده او الله د هر څه نه لوی دی دا وړې خبرې دي غټې خبرې دي خو په لږو کلماتو کې راټولې شوي دي دا ذکر خو به تاسو ته یاد انشاءالله دا خو ډېر اسان دی سبحان الله والحمد لله وی وایې که ووایم الله تعالی اوس هم اجر درکوي دغه پې نه ځي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ګوره چې داسې نه دی که نه چې ودرېدوله غواړي لکه اوس زه کټ کې پروت یم نه پاسې به ځکه چې دا کار ډېر ګران دی ودرېږي به پته نشتي څه سبق په ملا سته سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ډیوټي د باندې هم نه خرابو کار کې دکان کې دفتر کې دیاړي کې هر ګاډی چلے ډریوري سره د کار وایه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ما هغه مانځه کې ایتونه ووي تاسو به د کې دې سوچ کړی الله وایي وكان بالمؤمنين رحيما او الله په مؤمنانو باندې خاص مهربانه دی دا دغه مهرباني یو جرک دی معمولی چې دومره موږ ته د ثوابونه او د نیکیانې ګټل اسان کړي دي خو چې په دې کې بیا درته وایم یو سړی د جهنم حقدار شي دی به څومره بدبخت دی ښه راشه دویم ذکر له وایي چې څوک دا کلمات وایي هغه دپاره په جنت کې یوه کجوره لګي یوه ونه د کجورې دا نهلی شي د هغه دپاره کجورې م خوښې دي ونې م خوښې دي که نه ښه دا بیان تاسو واورېدو د شیخ صاحب قیمتي بیان چې پیغمبر علیه السلام ته په دنیا کې د ټولو نه غوره ذکر دا یو دغه شان اهم او ضروري بیانونو دپاره قیمتي بیانونو دپاره تاسو موږ فالو کوئ ملاویږو په یو نیکسټ ویډیو کې موږ له راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمة الله